السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه تاسو ته پته ده یو ځل مخکې مونږ شنګلې ته راغلی وو د شنګلې ویډیوګانې کړې وې خو نن بیا د شنګلې ټور منتخب شوی دی شنګلې ته بیا ځو د شنګلې هغه کلاګانې به تاسو ته ښایو کوم چې په مخکېنی ویډیو کې مونږ تاسو ته نه ښودلي د شنګلې د یختنګي هغه زنګو چې ډېره زیاته خطرناک وه تاسو په مخکېنی ویډیو کتلې وه نن به ځو د هغې زنګو سفر به کوو چې څومره خطرناکه زنګو ده نو هغه به تاسو ته ښایو نور چې کوم په مخکېنی ویډیو کې نه وي ښودلي هغه ویډیو هغه ځینو به تاسو ته ښایو نو په دې ویډیو کې زموږ سره اوسئ سر سعود عبدالعزیز صاحب موجود دی نو سعود صاحب تاسو هم څنګه ولیدا سب وای کم کسانو چې نه دلیدل هغه ته بس وای ټول کسانو لیدل کم چې زم سره راغلی دي او تاسو هم انځای کوم کوم انځای کو ډیر کولای زه نو ګرو مونږ راورسېدو د شنګلې هغې زنګو ته چې ډېره زیاته خطرناکه ده په مخکېنۍ ویډیو کې مونږ دا راوستې وه خو په هغې ورځ د زنګو لږه خرابه شوې وه نو تلنه نن زنګو روغه ده انشاءالله د زنګو هغه سفر به په تاسو باندې کوو نو کته علاقې به تاسو ته ښایو دا ټیم د بوټ تاسو لیدلی شئ په دې بوټ باندې لیکلی دی چې د چیرلفټ لمبایي چې ده هغه 3000 فټ ده او د چیرلفټ ګهرایي هغه 3500 فټ ده چې یو چیرلفټ 3500 فټ د ځمکې نه بري نو تاسو په خپله سوچ کوئ چې هغه به څومره خطرناکې خو زه به انشاءالله په دې چیرلفټ کې تاسو ته به ښایو د دې هغه ښکلاګانې د چیرلفټ هغه سفر نو ویډیو زموږ سره وګورئ په دې ټیم کې زه د شنګلې په هغې خطرناکه زنګو کې داسې یم زما سره هغه څوک چې ماشه ته سره فرصت دی هوا هم لږ ډېر زیات زبردست فرصت دی تاسو به دا ځینو ځای کړه د اختنګي د زنګونه دی خو طرف ته ماشاءالله موږ ډېر زیاته ښکلې علاقې ولیدې د دې ځای نه ډېره ښکلې سندرې وه په دې ځای کې زه د ګوهر نه میالک سره ولاړ یم چې دی د واده خواهشمند دی واده غواړي ګوهره څه پیغام ورکړې د پاکستان خلکو له د واده په باره کې د واده د واده یم چې دینې د مینې چې د منتوب الله منتوندي زه به ومته واده کوم واده کې واده وڅکوم یخه یخه بوتلی وسکو جو زر کرز منګورې سره بمنګونې سره ای جانان دې زور سان سین دې زب می تور بمنګلار شا بمی دیرې بمن جانان دې یار بم یولان دې زور بم شاری دې من شارا بمنګولې دا ګور بمنګولې دا پم ته دې جی جانان دې
تاسو ولیدا په دې ویډیو کې ماشالله د شنګلې هر ځای خپل دی تاسو ته مخ کې ویډیو وسته هر ځای خپل دی په دې ټیم کې زو پاس منی مور کې موجود یم زما سره د ماما زوی نایب صاحب موجود دی نایب صاحب نن دې نن ترالې شنګلې دی ولیدا د شنګلې هغه خپلګان دی ولیدا کوم چې تا په خو سب کم کسان چې نن راغلي هغه ته بسره ماشالله مونږ نن راډیو شنګلې ته ډېر ښکلی ځای دی او تاسو ورته هم راشئ تاسو یې هم وینئ مونږ ولیدو